یو هفتې نه زیات شو خو دا واوره اوس هم په سوري سایډ چې کوم رباط سایډ دی نو هغې ته پرته ده. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. قدمونو کتونکو زه محمد اسرار تاسو ته حاضر یم. دا وخت زه کوم لړم ټاپ نه دی خوا چې د رباط سایډ کوم ځنګل دی هغه مخامخ هم چې کوم هغه ډېر ګڼ ځنګل دی. په ژمي کې دا سایډ چې کوم دی نو دا د واورو نه ډکې او په اوړي کې دا د زبردست موسم لري چې کوم خلک هغې په اوړي کې چې کوم دی هغه دلته کې راځي دغه دا نختر دا صرف او د دې دنګو دنګو ونو د سوري نه خوندونه اخلي. دا اوس بل ورځ هم چې کومه واوره شوه دي خو دلته مقامي خلک ګلېګری وایي خو دا چې کوم دی نو باقاعده موږ ورته هغه شانتې واوره وایو چې کومه دلته سنګل شوې ده ځکه چې دا ډېر یو هفتې نه زیات شو خو دا واوره اوس هم په سوري سایډ چې کوم رباط سایډ دی نو هغې ته پرته ده. همدقه د دې ځایګي هغه خوندونه دي چې کوم سیاحان او مقامي خلک چې کوم د خپل فیملی سره دلته کې چې کوم دی نو راکاږي راځي او د دغه ځنګل نه د دې واورو نه خوندونه اخلي. یو سایډ چې کوم دی هغه بالکل هغه ټاپ هم دی چې کوم واوره وشي نو زیاتره خلک چې کوم دی هغې ته راځي. دې سایډ ته هغه شانته اپروچ چې کوم دی هغه نه و. دا سړک اوس شروع شوی دی د همایون خان د سایډ نه شروع دی. دا تقریبا دا لړم نه په دې سایډ باندې بزي دغه شانته د اسبن جاکړ بابا او دا هغه سایډونو پورې بزي نو بهرحال دام ډېر د ترقۍ یو لویه نښه ده. د ښه خبره ده ځکه چې لاندې په کلو کې کم خلک د یو بل کلو ته ځي نو هغه ډېر په اوږده راتاویږي. د خپل کلي نه به واپس جنرال روډ ته راکوزېږي بیا به د هغه کلي ته بل روډ ته ځي خېجې به په ګنټو ټایم لګي. د دې روډ سره چې کوم دی نو یو څیز وشو چې فاصلې به چې کوم دی نو هغه به لنډې شي او دا د کلو خلک چې کوم دی چې کوم به روډونو ته کوزېدل لاندې او بیا به چې کوم دی نو هغه کې خپل متعلقه کلي ته واپس تلل بیا به غر ته راختل ګاونډي کلی به خو د دې سره به هغه څیزونه ختم شي. نو دا هم د ترقۍ یو لویه نښه ده او دغه سیاحتي مقام چې کوم دی دا د دې ځای نه شروع شوی دی. په مخه بیا جاکړ بابا اسو سر د انګر بابا سر چې کوم سوات ته اوښتی دی او دا ورسره بیا د رباط سر دی. دا چې کوم دی نو دا اوس ګوره اوس هم دا تقریبا لکه نن کومه مې دی دغه دی نن 8 نومبر دی خو دا واوره پرته ده او دا یو ډېر ښایسته مقام دی. که دا سړکونه روډونه جوړ شي مقامي خلکو ته به د سیاحت په حواله باندې هم پیدا وشي او دا سیمه چې کوم ده دا به نوره هم مخ په ترقۍ لاړه شي. ماله اجازه راکړئ د الله په امان.